ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور د بالخ ملي رادیو قدرمن اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. اوس هم پام کړئ د دې ساعت خبرونو ته. ویان بشیر بشردوست. په بلخ ولایت کې د اسلامي امارت د بریا د کلیزې په مناسبت ستر ولسي غونډه ترسره شوه. په دې مراسمو کې د بلخ ولایت مقام مرستیال مولوي نورالهادي ابو ادریس، د اسلامي امارت یو شمېر ملکي او پوځي چارواکي، دیني عالمانو، جهادي شخصیتونو، د شهیدانو وارثینو، ځوانانو او د ټولنې بېلابېل وګړو ګډون درلود. ورته مهال ویناوالو د شهیدانو د روح لپاره د دعا ترڅنګ د اسلامي امارت د بریا او لاسته راوړنو په اړه خبرې وکړې. د مراسمو په پیل کې د بلخ پوهنتون رئیس مولوي سید محمد هاشمي د هیواد وروستي سیاسي بدلون په تړاو خبرې او د اسلامي امارت څلور کلنۍ لاسته راوړنې د پام وړ وبللې. هغه همدارنګه د اسلامي امارت تاریخي او اسلامي دریځ یو له مهمو تحولاتو څخه وباله او له خلکو یې وغوښتل چې د مجاهدینو د وینو ارزښتونو ته درناوی وکړي. نظام اسلامی نظام هست، اساسات اسلامی اساسات هست. اگر 20% 10% اگر عمل نشده باشد مطابق همین نظام، این از بالا مقام از مسئولیت عالی نیست، از مسئولین عالی نیست، بلکه کسانی که یا مغرض هستند یا کشور را نظام را راضی نیستند یا خودشان موقف را از دست دادن، موقف فساد داشتن، فرصت فساد داشتن، عیاش بودن، سباک بودن، دلال بودن، ولی امروز موقف از دست جان رفتن. اینا هستن که نظام را یا عمل به نظام را اخلال پیدا می‌کنه. د بلخ ولایت مقام مرستیال مولوي نورالهادي ابو ادریس د تیرو شلو کلونو مجاهدینو سرښندنې او مبارزې وستایلې او د تاریخي ورځې د افغانستان ولس د اسلامي امارت مجاهدینو او د شهیدانو وارثینو ته مبارکي ورکړه. ښاغلی ابو ادریس همداراز ویل چې د زمري 24مه نه یوازې سیاسي بریا بلکې د یو نوی فصل د کار رغونې او د اسلامي نظام د ټینګښت پیل دی. امارات اسلامی با حکومت‌های دیگر گذشته مقایسه نمیشه، یعنی هیچ کس مقایسه کرده نمیتونه. الحمدلله ما را در تمام ملت افغانستان خصوصا به ولایت بلخ اطمینان داده میتونیم که بسیار با دلوارانه بسیار صادقانه اطمینان داده میتونیم که انشالله و تمام مجاهدین از کلان تا خرد، از والی گرفته تا خود یک ساتنگی هم که باشه در خدمت مردم ملت افغانستان و خدمت مردم ولایت بلخ هستند. په همدې حال کې د بلخ ولایت اوسیدونکی نظر محمد وایي چې اسلامي امارت په تیرو شلو کلونو کې په بېلابېلو برخو کې په ځانګړي ډول د بشپړ امنیت ټینګښت او د پراختیایي پروژو د پلي کېدو په برخه کې د پام وړ لاسته راوړنې لري. ډېر غټ پروژې او ډېر غټ کارونه روان کړي. نو دا د مسؤلینو او د مجاهدینو یو ارمان او یو تقاضا دغه شی وه. نو دغه 24م د اسد یقیني په دې باندې موږ خپله که زخمیان سوي یو، که ملګري مو شهیدان سوي دي، که ملګري مو زخمیان سوي دي او که ډېر مجاهدین مو له لاسه ورکړي د مجاهدینو د شهیدانو او د ټولو او غیورو مشرانو ارمانونه پوره سوي دي. د بلخ ولایت یو بل اوسیدونکی احمد فرید د زمري 24مه کلیزې هیوادوالو ته مبارکي ویله او د اسلامي امارت له نظام څخه یې ملاتړ څرګند کړ. استقلال جشن د لومړي ځل لپاره دا 4مه کلیزه ده چې په افغانستان کې لمانځل کیږي. د افغانستان ټول مظلوم ملت ته تبریک ده د استقلال ورځ او الله تعالی دې وکړي چې همدغه دایم او قایم دغه اسلامي نظام لاندې موږ او تاسو ژوند وکړو.
مجاهدین افغانستان با تلاش و کوشششان توانستند که اشغالگران را ناتو و امریکا و همپیمانان اینها را از خاک افغانستان بیرون کنند و توانستند که یک آزادی و استقلال به مردم رنجیده چند دهه که رنج دیده بودند به ارمغان بیاورند. د زمري 24مه د افغانستان د خلکو لپاره یو مثبت تحول دی چې له امله یې له بهرني تسلط نه خلاصون ترلاسه سو او اسلامي نظام په ټول هیواد کې واکمن سو. د اسلامي امارت د بریا د کلیزې په مناسبت په بلخ ولایت کې د شاعرانو، فرهنګیانو او ځایي چارواکو په ګډون یوه ادبي غونډه ترسره شوه. نور جزئیات د عبدالرحمن عاطف په راپور کې. په مزار شریف ښار کې د اسلامي امارت د فتح په مناسبت یوه ستره ادبي غونډه جوړه شوه. د بلخ د اطلاعات او کلتور رئیس په دغه غونډه کې وویل چې د زمري یا اسد 40مه نیټه د افغانستان په تاریخ کې له بېسارې ورځو څخه بلل کیږي. د هغه په وینا د دې ورځې د لمانځلو لپاره په بلخ ولایت کې پراخ چمتووالی نیول شوی و. نوموړي زیاته کړه چې دا ورځ د مجاهدینو او د اسلام د لارې د فدایانو د سرښندنو پایله ده او دغه پایله باید د ملي یووالي د ټینګښت او په هیواد کې د اسلامي ارزښتونو د پیاوړتیا لامل وګرځي. د اسلامي او شرعي نظام تر چتر لاندې په خپل ګران افغانستان کې ژوند کوو. دا یو ډېر د خوشحالۍ او د سعادت ځای د همدې ورځې د لمانځلو په خاطر او د الله جل جلاله د شکر د ادا کولو په خاطر موږ او تاسو سره راټول سوي یو. په دغه غونډه کې مې ګډون کړی دی او د دې ورځې د لمانځلو یو مراسم مو نیولي دي. هغه د شعر او شاعرانو لوړ مقام ته په اشارې له خلکو وغوښتل چې د اسلامي نظام د پیاوړتیا، د ثبات او د ارزښتونو د ساتنې په برخه کې له شاعرانو ملاتړ وکړي او شاعران هم باید په دې لاره کې خپل هنري مسؤلیت ادا کړي. ورته مهال د بلخ یو شمېر ترانه ویونکو او شاعرانو د اسلامي امارت د بریا او د هیواد د خپلواکۍ د کلیزې په تړاو خپلې ترانې او شعرونه د ترنم په ډول وړاندې کړل. د مرکو او د غرزنګ طالبا شلی اتل او قهرمان هیواد مو کړی دی بیعت لشکول پیر سارا هیواد مو کړی دی بیعت لشکول پیر سارا. دغه مشاعره د بلخ د اطلاعات او کلتور ریاست او د البرز علمي او کلتوري ادارې په همکارۍ جوړه شوې وه چې ګڼ شمېر شاعرانو، کلتورپالو او د اسلامي امارت چارواکو پکې ګډون کړی و. د بلخ ملي راډیو قدرمن اوریدونکو دا و د دې ساعت خبرونه. تر بیا مالا پامان او تاسو ته ښه ورځ. ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور. ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور.